السلام علیکم د آرینا ټلویزیون درنو لیدونکو اوریدونکو ستړي ماشي بیا هم د چاردیوالي خبرونې ته خره غلاس زه خوشاله سفی ستاسو په درنه چوپړو خدمت کیم یو ځل بیا د مازیګر څلور بجې شوې او په دې خبرونه کې مونږ هڅه پدې کوو کسان چې په دندو کې دي یا کسان چې په کورونو کې دي زمونږ د هواد بیلابیل مشران کشران چې خپل دندو کې دي هغه که امنیتي لیکو کې دي هغه که د ښوونې او روزنې په برخه کې دي د لوړو زده کړو په برخه کې دي د روغتیا په برخه کې دي او داسې نورو برخو کې چې هغوی دنده ترسره کوي په داسو اساسو شرایطو کې په افغانستان کې د خپرونې لومړنی میلمه مو چې تاسو د دوی غږ او څیرې سره کاملا پیژندګلوي لرئ مروه امینی د افغانستان د کورنیو چارو وزارت او ایان مرستیاله د خپرونې د سکایپ له لارې غواړو د دوی سره یوه لنډه مرکه ولرو د دوی د کارونو په هکله او په دغه شپو ورځو کې چې په کابل ښار او د افغانستان په لویو ښارونو کې د قرنتین یا د ورځني بندیز یا شپنی بندیز موضوع مطرح ده ځینې خلک ورته پام کوي ځینې خلک ورته پام نه کوي متاسفانه او دا سبب د دو ګرځي چې کله ناکله تاوتریخوالی رامنځته شي او په دې کې ګرم یوه خانه ده ګرم موږ یو کله کله ګرم مسؤلین هم دي ولیکه یو بل ته درناوی ولرو یو دغه شپې ورځې د سختې شپې ورځې چې په مخ کې لرو دا هم تیرې کړو ان شاء الله څه ستونزه به نه وي مروه امینی ستړی مشې سلام سلام اسفی صاحب سلام تاسو ټول لیدونکو ته چیرې په کور کې که په وزارت کې لنی کومره وزارت کې هم دل پر دلته ودرېدم تاسو مې لوګو هم ویني چې امنیتي ځواکونه هیڅ کله هم رخصتي نه لري او په هر ورځ په هر حالت کې په هر وضعیت کې د افغانستان د عام خلکو خدمت کې ډیره زیاته مننه څنګه تاسو راضي یاستئ خصوصا په کابل ښار کې د کابل ښاریانو نه مزار کې هرات کې ننګرهار کې او د افغانستان په لویو ښارونو کې چې د قرنتین یا د بندیز موضوع مطرح شوې ده څومره خلک یا ولس همکاري کوي د امنیتي ځواکونو سره ښې موضوع ته د اشاره وکړه اسفي صاحب موږ په کابل کې مخصوصا د ډېرو لویو ستونزو سره مخامخ یو له بده مرغه سره د دې چې پولیس ټوله ورځ د دې لپاره چې د خلکو د امنیت موضوع د خلکو د ځان موضوع د اوس چې کرونا راغلې ده د خلکو د سلامتۍ موضوع موږ ته په اوله درجه کې ده او ډېره راته مهمه او اړینه موضوع هم ده اما له بده مرغه خلک سره له دې چې د افغانستان عامو خلکو مرسته موږ سره شته تر یو حده پورې اما هغه ډول باندې چې د کورنیو چارو وزارت رهبري یا هم امنیتي ځواکونه له خلکو څخه توقع لري دا کار نه وسوی په لومړیو کې شاوخوا درې څلور ورځې کېږي چې موږ چلند د خلکو سره جدي سوی ده د ګرځبندیز د مراتولو په برخه کې تر ډېره حده پورې موږ کوښښ وکړ چې خلکو ته عامه پوهاوی ورکړو ستاسو له طریقه او زموږ نورو رسنیزو همکارانو او همسرګرانو له طریقه مو دوی ته عامه پوهاوی ورکړ اما تر ډېره حده پورې ګورو چې تر اوسه هم ګرځبندیز او قرنتین خلکو ته داسې یو برداشت ورکړل سوی داسې ګویا دا د تفریح وخت ده دا د میلې وخت ده دا د خپلو دوستانو او د خپلوانو کره د تګ وخت ده حال داسې دا موضوع دا رقم نه ده قرنتین د کمیټې فیصله ده چې کابل هرات ننګرهار همدارنګ څو نور ولایتونه چې همدا اوس په قرنتین کې دي وضعیت اضطراري ده له بعده مرغه زه باید دا موضوع هم یاده کړم چې افغانستان او په ټوله کې د بشري نړۍ یو ناورین خواته روان یو مکتول یو فاجعه راتلونکې ده انسانانو لپاره مخصوصا په افغانستان کې تاسو د هیوادونو وضعیت ګورئ د نورو اروپایي او امریکایي هیوادونو سره له ډېرو امکاناتو سره دوی د اوس په خپل ویدلي دي ځکه دا مرض نه دوا لري نه خبرو لري نه هم امکانات شته په نړۍ کې د دې مرض دوا لپاره سره له دې وضعیته پولیس هم انسان ده پولیس هم ویره لري له کرونا څخه پولیس هم کورنۍ لري اما ټول موضوعات موږ یوې خواته پرېښېدي ځکه موږ مکلفیت او مسؤلیت هم ده د خلکو د سلامتۍ لپاره موږ وزر کوو دوی ته زارۍ کوو چې له خپلو کورونو څخه مه راوځئ بیا هم ګورو چې حتی پولیسو ته د درېدو لپاره دوی دوه دقیقې حوصله نه کوي پولیس دوی دروي هغه استثناءات چې راغلي دي د کمیټې د فیصلې پر اساس باندې تر هغو دا تشخیصوي او موږ په دې پوهېږو چې مثلا دا خبرنګار ده زموږ رسنیز همکار ده یا د صحي همکارانو څخه ده یا د مخابراتو یا د کابل ښاروالۍ دغه مهلت او فرصت هم پولیسو ته نه ورکول کېږي چې زه ستاسو له طریقه غواړم هېوادوال ته دا پیغام ورسوم چې د طرفه حوصله مندۍ او بردباری غوښتل کېږي
تاسو د پولیس څخه یادونه وکړه د او سلماندی څخه ګرچه په لومړی ورځ ښاغلی اندرابی د افغانستان د کورنیو چارو وزیر ټولو پولیسو ته یادونه وکړه چې باید دوی خپل چلند او برخورد کاملا انساني اسلامي او افغاني وي چې همداسې هم ده ولې کله ناکله موږ وینو چې ځینې پیښې رامنځته کیږي لکه پرونه بله ورځ چې هغه کلپ راوړد په سوشل میډیا باندې بیا هغه پولیس ونیول شایي ولسمه ناحیه کې اما بل اړخ د قضیې دا وه چې ډېر زر قضاوت وشه په فیسبوکونو کې یو پولیس پاړ وګڼل شول چې دا ویډیو چې بیا ما نن وکتله بیا لومړی یو سړی راځي هغه وړه جلۍ وهي بیا پولیس راځي چې هغه ته خلاصه کړي او داسې نورو ځایونو کې ستاسو غبرګون څه وه تاسو د خلکو نه واقعا څه غواړئ خصوصا کسان چې فیسبوکونه کاروي باید زر قضاوت نه باید ډډه وشي ځکه د عمق قضیه باید وکتل شي چې قضیه څه ده زر پولیس یا امنیتي ځواکونه پاړ ونه ګڼي یو موضوع دا چې موږ زر قضاوت باید ونه کړو بل موضوع دا چې موږ مخاطب پولیس دي پولیس هغه کسان دي چې عملا د خلکو د ځاني او مالی امنیت او د روحي او رواني امنیت د ټینګښت لپاره د خپل سر سره دوی لوبه کوي ما مخکې مې یادونه وکړه چې پولیس هم انسان ده اما کله چې ته هر څه پرېږدې د خپلو هیوادوالو لپاره دا اوس پولیس په څو جبهو کې جنګي طالب سره جنګيږو داعش سره جنګيږو جنایي جرمونو سره جنګيږو هغې خواته بیا اوس کرونا یو بله بلا ده د افغانستان په خلکو باندې یا په نړۍ باندې راغلې ده د دې لومړۍ کرښه کې هم پولیس دي د پولیسو ملاتړ د دې صادقې طبقې ملاتړ زموږ له اولویتو څخه باید وي مسله دا ده چې د افغانستان له خلکو څخه غواړم چې کله موږ د پولیسو په اړه قضاوت کوو مه وایئ چې پولیس ستونزه لري پولیس له خلکو سره ناوړه چلند کوي هر افسر هر ساتنمن یا هر سرتیری ځانته نوم لري او زه نه غواړم چې په یوه عمل کارت باندې موږ ټوله د کورنۍ چارو وزارت کورنۍ یا هم د پولیسو یو لک څلیرویشت زره نفره کورنۍ موږ په دې مورد متهم پرونۍ قضیه تاسو او زموږ ټولو هیوادوالو په ټولنیزو رسنیو کې لاس په لاس کړله چې ګویا پولیس چلند کوي حال دا چې زه هېڅ نه غواړم د یوې افغانې مېرمنې یا نجلۍ په حیث باندې دې ته یو توجیه پیدا کړم ځکه هغه کس چې وهل کېده هغه یوه نجلۍ وه اما بلې خوا د قضیې ته باید وګورو چې هېڅ منطق یې نه مني چې هېڅ قضیه دې نه وي رامنځته شوې او پولیس دې یو ځلي لاړ شي یو څوک دې وهلو ډبولو ته چې دا منطق نه مني هغه کار چې موږ ته راجع کېده د کورنیو چارو وزارت رهبري په همغه دقیقه باندې فیصله وکړله چې عاجل باید دا کس ونیول سي او د قانون پنجې ته وسپارل سي کار هر څه چې و په اخره کې دلیل نسی کېدای چې ته څوک ووهې پولیسو دنده وهلو ډبول نه دي اما مسله دا ده اسفي صاحب چې حتما یو کورنۍ کې کله چې یو لک څلیرویشت زره غړي لري یو کس داسې هم راپیدا کېږي چې د کال په لړ کې یو غیر اصولي حرکت یا غیر قانوني یا هغه حرکت چې زموږ د اصولو خلاف دغه پرې سر وهي مخدې مفهوم نه ده چې پولیس ټول مګرام وګلو د ټولو په اړه قضاوت وکړو بیگانه قضیه لکه څنګه چې تاسو هم ولیدله قضیه بل ډول وه اما په ټولنیزو رسنیو کې هغه بل ډول لاس په لاس وله خو هغه کار چې د موږ مسؤلیت او مکلفیت کې ده هغه دا و چې غیر اصولي حرکت ته موږ به هیڅ یو پولیس اجازه نه ورکو د ټولو منصوبینو د کورنیو چارو وزارت هر قدم تر جدي نظارت لاندې ده موږ یو ریاست جوړ کړی د امنیت داخلي په نامه ورسېدګي وکړي مروه امینی پراتلونکو ورځو کې به د بندیز مسله لا جدي شي څنګه چې پرون د کورنیو چارو وزیر هم یادونه وکړه چې راتلونکو ورځو کې به موږ دا مسله جدي څارو او یو سلسله نور محدودیتونه به هم وزه شو ستاسو نظر دی اکله څه دی یو موضوع چې مخکې تاسو پوښتنه وکړه زما یې رسوڅه ته اشاره وکړم لومړی ورځ باندې کورنیو چارو وزارت سرپرست وزیر اعلان وکړ چې برخورد به مو ډیر نرم برخورد به ډیر ښه او آرام باندې وي او خلک به هم موږ سره مرسته کوي د یوې اونۍ په لړ کې مو ولیدل چې د خلکو مرسته ډیره کمرنګ ده موږ سره او عمل انګورو چې د دې قرنټین د مراد کې صحي موارد چې د دوی د سلامتۍ لپاره موږ دوی ته وړاندیز لرو هغه د مراد کې برخورد شته وضعیت ته په کتو سره د افغانستان د خلکو چلند ته په کتو سره بدلون ورکول کیږي لومړی اونۍ موږ د دې لپاره چې عامه پوهاوی ډېر سي خلک آماده سي چمتووالی ولري دغه وضعیت ته او تر ډېره حده پورې موږ غوښتل چې خلکو ته هم فرصت ورکړو چې د دوی مرسته له ځانو سره دا برخورد ځکه جدي کیږي ورځ په ورځ چې اضطراري وضعیت هم دومره د تشویش او د ډار او د ویرې وړ ده په نړۍ کې او بیا په ځانګړې توګه په افغانستان اوس هم هغه چلنج پولیس لري موږ په ډېر آرام شکل باندې ممانعت کوو د خلکو له تګ راتګ څخه د دوی د ګڼې ګوڼې څخه ځکه دلته کرس بندیز اعلان شوی د درې اونیو لپاره اما برخورد زه د افغانستان په خلکو باندې غږ چې پولیس د دې مکلفیت او مسؤلیت ورسپارل شوی ده چې تاسو صحت او سلامت ته باید جدي پاملرنه ولري
حتی که تاسو له موږ څخه نارضایتي هم پیدا کوئ او ګیلې کوئ او ګزارې کوئ چې ګویا پولیس موږ نه پرېږدي چې له یو مهاله بل مهال ته لاړ شو، موږ چمتو یو دې ته چې ستاسو ګیله په خپل سر سترګو منو، اما ستاسو صحت لپاره هیڅ خطر نه شته. د افغانستان حکومت، د افغانستان ولسمشر او د کورنیو چارو وزارت رهبري په دې موضوع ډېره جدي غور لري او په ډېره جدي شکل به یې موږ د افغانستان خلکو مخصوصا په هغو لویو ښارونو کې چې د ګڼې ګوڼې وضعیت د دغه ویروس د شیوع لامل ګرځي. مروه جان، د کورنۍ چارو وزارت همغږي څومره د عامې روغتیا وزارت سره ده؟ که یوه بله لیکنه په خواله رسنیو کې دا ده، پرون په کابل یا بره ورځ په نورو ښارونو کې ځینې کسان د سړک په سر ولوېدل او خپل ژوند یې له لاسه ورکړه، او بیا خلک ځینې کسان راغلل ویې ویل چې والا پولیس د دوی سره همکاري نه کوي. یا یو کس چې د سړک په سر لویږي خپل ژوند له لاسه ورکوي، هغه باید پولیس پورته کړي تر روغتونه یې ورسوي یا د نورو دنده ده؟ یو بحث داده چې دنده د چا ده، یو بحث داده چې هغه ایماني او وجداني او انساني دنده هم موږ یو د بل په قبال کې لرو. زه فکر کوم اصلا دنده خو د افغانستان د درې اضطراري کمیټې د فیصلې پر اساس باندې کابل ښار والي او د صحت وزارت او کورنیو چارو وزارت او د هر ولایت والي او د هر ولایت ښاروال د مسؤلیت لري چې په ګډه سره دا لوی ناورون چې راغلی ده او راتلونکی ده او ډېرېږي په ورځ په ورځ، د دې ټولو په مقابل کې موږ په ګډه سره مسؤلیت او مکلفیت لرو. یعنی زموږ یو سلونونه شمېره، همدارنګه د ښاروالۍ شمېره، د کابل ولایت شمېره او د صحت همکارانو مکلفیت داده چې هر مورد ته به موږ رسیدګي کوو. ښه همغږي زموږ ترمنځ شته، ډېری وخت سره لري چې دا د پولیسو دنده نه ده، اما کله چې سلونونه شمېرې ته موږ زنګ بزي، موږ د صحت وزارت همکارانو سره او کابل ښاروالۍ سره همغږي کوو او دغه موضوعاتو ته رسیدګي. زه بیا هم په خلکو باندې غږ کوم، خدای دې نه کړي چې موږ ټول د شاهدانو سو چې موږ یو هېوادوال په سړک باندې رالویږي او هغه خپل ځان له لاسه ورکړي او موږ هېڅ هم نشو زده کولی. په خپلو کورونو کې پاتې سئ، تر څو روغ پاتې سئ، سالم پاتې سئ. یو ورځ دا ناورین ختمیږي، بیا به ډېر مهلت او فرصت د ګرځېدلو، د باندې تګ او د ګڼې ګوڼې، بیروبار، میلې ته تفریح ته تګ لپاره ولرو. تشکر مروه جان امینی چې زمونږ بلنه دې ومنله، زمونږ میلمانه شوې د سکایپ له لارې. الله دې راته ژوندۍ لره، لا زیات بریالیتوب درته غواړو. ډېره زیاته مننه، خدای پامان. درنو لیدونکو، مروه امینی و د افغانستان د کورنیو چارو وزارت د ویاند مرستیاله چې د قرنطین یا د بندیز په هکله زمونږ سره خبرې درلودلې. زمونږ هیله او غوښتنه هم د خپل ولس څخه، د خپلو خلکو څخه دا ده چې د خپلو امنیتي ځواکونو سره مرسته وکړي. دا هیواد د ټولو دی، دولت د ټولو دی. په دولت کې خلک هم رول لري او یو مهم عنصر، یو اړین عنصر هم خلک دي. نو دا کارونه چې زمونږ مشران یا مسؤلین کوي په ټوله کې زمونږ حکومت کوي، دا زمونږ د روغتیا لپاره دي. نو د دې لپاره دی چې مونږ ژوندي پاتې شو، ځکه ژوند مو مهم دی او ځان ساتنه هم فرض دی. نو راځئ لاس په لاس ورکړو یو بل ته، او کورونا ته په افغانستان کې ماتې ورکړو. یو څو اونۍ نور هم صبر وکړو، څو ورځې نور هم صبر وکړو، ځکه که صبر ونه کړو، که د قرنطین موضوع رعایت نه کړو، پام ورته ونه کړو، په کورونو کې پاتې نه شو او بندیز ته پام ونه کړو، نو وضعیت مو به داسې وي لکه اسپانیا غوندې، لکه ایټالیا غوندې، چې دوی په سر کې مثلا دا موضوعات نه وو مطرح کړي. انوس هم وخت دی، تر اوسه پورې هم وخت دی، باید دې کار مخنیوی وشي. یوه لنډه دمه اخلو، پس د دمې څخه بیا هم ګورو چې له چا سره خبرې اترې لرو، څوک پیدا کوو په چاردیوالي خپرونه کې.